نوی چې غزل کې خوږ شم خلک خرا ټول کم غزل کې خوږ شم خلک خرا ټول کم بس په یو ښکلي پکې زړه را ټول کم غزل کې خوږ شم خلک خرا ټول کم بس په یو ښکلي پکې زړه را ټول کم دا باچا خان راته ژوندی که خدایه چې یو ځل بیا دا پښتانه را ټول کم دا باچا خان راته ژوندی که خدایه چې یو ځل بیا دا پښتانه را ټول کم ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی ملنګ صاحب ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی چې وړه را ټول کم که رانجه را ټول کم مننه ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی چې وړه را ټول کم که رانجه را ټول کم خدایه د سترګو دا جنګونه عام کا خدایا د سترګو دا جنګونه عام کا چې د توپو په ځای باڼه را ټول کم مننه دا نور څو شیونه مننه خدایا د سترګو دا جنګونه عام کا چې د توپو په ځای باڼه را ټول کم بل غزل دی چې ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ور کې راګوره خو ور مه خوځوه مننه ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ور کې راګوره خو ور مه خوځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي یارې خبرې ته سر مه خوځوه مننه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي یارې خبرې ته سر مه خوځوه ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مه خوځوه تلا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مه خوځوه ګزار کوه چې څه جواب یې درکوم ګزار کوه چې څه جواب یې درکوم ما ته د لرې کمر مه خوځوه دوه مین ناست دي مختصر سوری دی دوه مین ناست دي مختصر سوری دی وخت د قلار شه د انمر مه خوځوه مننه دوه مین ناست دي مختصر سوری دی وخت د قلار شه د انمر مه خوځوه جهان خلک په شیر نه راپاسي هسې پیکو باندې غر مه خوځوه مننه جهان خلک په شیر نه راپاسي هسې پیکو باندې غر مه خوځوه شاکر صاحب په فرمایش باندې علاقې ته چې تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه چې تل به دې په لاس زما نومونه جوړولي خو زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي اکثره به مې لمانځه کې هم شعرونه جوړول ډېره مننه ډېره زیاته مننه